بسم الله الرحمن الرحيم حامدا ومصليا ومسلما بس مجا الحمد لله امید ویلفیئر ٹرسٹ اترپنا دو گرے دو برانڈ دے دو مچھے دے نو الحمد للہ ننی جمعہ موندن بعد پورا پہ انصاف سر تقسیم کو اور دو آگا ماسک دے کنا چھے دے کہ آو فلٹر کیجی یعنی سپو کیجی نو ماشاءاللہ مجا نوزم سے سابقا چیئرمین آف یو سی صالح خانہ آگے ہم ماشاءاللہ چول دے او زب ساچو مخمو پکی دا خبری کوی او دو ٹولو موشمون او ٹولو تا بلا تفریق الحمدللہ چی دینو آگا مہیا شو او تو سو مخی تا اس چی دینو نوزم سے بیائی چیز اس ایوا خبرو کومنو امید ویل فیر ٹرسٹ تا دیر دیر مربانی چی آگے دا یو کوشش کو آگا پل آگے کوشش تے او شک کوشش تے انشاءاللہ سی دین بو شک آگا ملوی جی خلکو تا سبق ملوی جی چی کم سے کم دو سیزونا آچے نور خو مجھے اس نشو کولے چی کم اللہ طرف نا یو عذاب راغلے دے آبا اسم نازل شوے دے خو مجھے دمرا کوشش تے چی مجھے اخپل بچاو دے پارا اخپل احتیاطو کو یو داش استعمالو گلوز استعمالو او لسون دے بار بار مینزو چی چی تا بار چی تا لوڈ شو پے چی واپس رسو لسون دے مینزو سیٹنائزر دے استعمالو بس دا مختلف نور خو اللہ طرف نا چی زکی جاب اسم کی خو یو امید ویل فرٹس تا یو بل مو ریکویست تے چ اریو جمعات کی دمر دمر بوتل ملوی جس دا سنٹرلائزر زم چ اریو جمعات کی نہ تو سو وڑ وڑ شی کنا س شید دمر غٹ غٹ کی دے غٹ غٹ چ کم سے کم یو ہفتہ لس رزی یا شل دے خوتی رہی کنا لگا چ اریو سڑے سنٹرلائزر بون دا غن کی نو چ غٹ بوتل وی نو اگا متے چا بکی انشاءاللہ بس دا چون کی مو جانا مو جا غت یلی بلکہ مدرسے کم تو سو مدرسہ مدرسے تم 5 ویر کی او اگے تم ویر کے او بس ا یمو کوشش تے امو خپل احتیاط کوون دا نور کرونا الله طرف نه بس جزاکم الله ما جی چ کوما مشوره رو که ماشاءالله انشاءالله په دغه کې بو عمل کوي خیر سره دغه مطابق بو چلی جو فلحال مجھے جمعتون تا وڑا سینیٹائزری شدی و انشاءاللہ انشاءاللہ دیر زر پریز دوے کے بو آغاٹ سینیٹائزر آریو جمعت تا مجھے مہیا کو مدرسو تا مو آغا پینزے پینزے مہیا کری دی دو مجد دا یوا خبر نیم کئی السلام علیکم امت رب نطول ولیدن کو کتون کو تا سلام و امید ویل فیر دی پارا مجھے دیر آغایو چی اللہ دی اگر کامیاب کی نورم مخ کی روان کی دی کام پوری روری کام دی پارا اگر دیر کوششونا و دیر آغا کی ہر یوشی کی اگر مخ کی دی نا والا دیو تنوری مات ویر کی او والا دی دغه سی غو کی خوشی مو داس ایڈورٹائز او دین دو کوم ما شروع شو ان شاء الله چې ډیر نوی نو سل کسون خوب باچ کو کنه پدی خبره بونه کنه ډیر سخ عذاب روان دی الله دی د عذاب مو نه لری کی او مو د نتون د خدای نه ګوري زکه مو ډیر هغه نتون دی خو بس هغه ته دی الله نه ګوري الله دی په مو خپل رحم وکي او موږ ته دی خدای توفیق ورکړي چې داسې نیکې او دغه کورونو کو امید فرته دی خدای نورم اجر ورکړي او چې څوک پکې غادي وسره دي سرکدم غادي کدام وسره دي مشیرانی دي یغه ډیر مننه او ډیر ډیر الله دې ته مړ بس د وګونې وسره دي خو چې څوک ګوري نو هغه هم دی د وګونې کی ځکه چې هغه ډیر کوم دی پر بس یو امید ویل فیر چې نو زبردست کور کوي الله دې اجر ورکړي ډیر مننه تاسو ډیر او خدای مو کامیاب کا اے ماما جی مجد دا او دې نور ټولو ډیر ډیر شکریا الله تعالی دې موږ ټول دې قوم خدمت دې پوره مخلوق خدای خدمت دې پوره اغا صرف خالص او مخلص نیت سره چدنو دغه سجوري او سوري وګرځي هاذا واخر دعوانا الحمدلله.